د خوندورو ویډیوز او اډیو کتو او اوریدو د لپاره په یوټیوب باندې موجود زموږ چینل فلمی دنیا ایچ ڈی ٹی وی د ټولو نوولاندې سبسکرایب کړئ او د ټلې نشان هم پریس کړئ چې زموږ راتلونکي ویډیوز او اډیو د ټولو نوولاندې تاسو په وړاندې راځي. Yeah, Purba!
Thank you.
पूया पाकिस्तान हो यो पार्टी जुड़क ना इस्लामाबाद के खुद वाला कौम इतिहाद इतिहाद के शामिल हूँ कुम कसान हो न मौलाना मुफ्ती महमूद बलवल खान हो न असगर खान और पकी उदय प्रबाद हो मुसलमान जो खुदे तल्लरी आबाद हो बल मल करे अशरफ खान दलाहूर हो पाकिस्तान की मशहूर दे पूर पकूर हो शुरू करली जलसी और जालू सूना पर नंबर नंबर बे उकल तकरी रूना बल तरफ ताद बुटू अक्सरिया तो निपाटे सर दखल को मोहब्बत हो आखिर दाज पखेरू शुलूटू ना रसीद ली चातनू तकलीफू ना
داخل کو یو رس بدی دقوم سر واصل کو
تبويل چې جنگ بزر کال کونه زمنگ صدری پاکستان پخائش کی لک گل د گلستان نغمہ شو دفتر تارا روان
قسم قسم شامل پک ٹینکونا او زیاول حق موبال پور تور نتلے نور سرو جرنیلان کلی مخونا او مائی نئی دا پوچ دا غزے کیوں کان او واپس پینڈائی تتل حق بلو
پاکی د پنکا او پری د پاسا شو د خور امبارونا مانو پکا تار کی اتری دونوں
یاد مرگی اوش لوازونا یا جهاز پا خطرا گزار شو لکا مرغی غند گزمکی لراتونا او دا بلتان نبا خلاص نشی کسو گزمکی نا آسمان تاو خیجینا او دا بلتان نبا خلاص نشی کترین تاو شید تمام جهان پوجونا او چیز یا الحق کی نرخصت شو داسم هر سڑے نمبر پا نمبر زینا سیلا بلگ مصری بستی نو دیر مصری دا سڑی غم سیوا کبی ننو سیوا کبی
الحق شهید سالار د تور زنانو قربان ضیاء الحق شهید سالار د تور زنانو ننګیاله بریاله تندر د اسمان همیش کو سر د ظالمانو تندر د اسمان همیش کو سر د ظالمانو الله اکبر الله اکبر الله اکبر پدین ماین دهر وا ګونی دو سر تاج دے نیکو ساتھل دن کے دو وطن خوش مزاج دے آبے دو پرزگار عقل دو کل حکمرانانو آبے دو پرزگار عقل دو کل حکمرانانو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر وہی سر تر زرا دو قرآن دا قانون یاد کرے زوکائی دا مرگو شیطانان مسلحات کرے تا چل دغا تدبیر دا مشرکان بی ایمانو تا چل دغا تدبیر دا مشرکان بی ایمانو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ننور پوسی سترگی دو ہر چاد اوخو ڈاکری اکبر واہر تنگی زہادی سا جڑ پا سادھو نشو شہید یادون شو ملگرے دو کابل د مجاہد زوان مردانو ملگرے دو کابل د مجاہد زوان مردانو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر شہادت مقام جنت انشاء اللہ ددو حدیث او دا قرآن با ہمیشہ مشغولا ددو زرے زرے قطرے قطرے داس کم دا بدخواہانو زرے زرے قطرے قطرے داس کم دا بدخواہانو
د غیرو طاقتونو هیڅ طاقت نه و د پاک وطن په خاوره د حملو یې څه جرأت نه و مالی وفادار د پاک ګلشن د دیر